السلام علیکم څنګه علي ملګرو ټیک ټاک یې زم ډاکټر اقبال او روزي را روان دي تقریبا یا به هفته ته شي یا به اتوار ته شي روزه به د خیر سره پهلې نه روزي الله دې موږ په ټولو باندې سره صحت تیریږي نو د روزو مبارک به یو سو خبرې کوو یو خوش خبرې به هم در کومه چې یو نوی ریسرچ راغلی دی د یورپ د طرف نه یورپ د ساينسدانان چې څومره دي د پدې باندې ریسرچ کړی دی چې فاسټینګ روزا 100% د صحت لپاره ښه شی دی څنګه ښه شی دی دې باندې اوسو خبرې کوو پدې باندې ریسرچ شوی دی چې زموږ په بدن کې چې څومره سیلز دي نو پدې کې بعضی سیلز داسې دي چې هغه 100% انرژي ګین کوي د نورو سیلز په نسبت باندې هغه زیات انرژي اخلي او بلکې د هغه د نورو سیلز چې سمرم دي خلیې چې سمرم دي د هغې هغه انرژي هم اکثر هغه ځان ته راکاږي نو په فاسټینګ کې په روژه کې دا خاصیت دی چې دې سره هغه سیلز ډیمیج شي ختم شي او بدن ډیټاکسیفای شي د دې ریسرچ کې دا ویلی شي چې 8 غنټو پورې کچري تاسو سخوراک ونه کوي نو تاسو چې کم دا بیډ سیلز دي یا د کینسر کم سیلز دي او د ټولو نه زیات انرژي هغه کنزمپشن کوي نو هغه رو ډیمیج کېدل شروع شي او ختمیږي کچري تاسو 14 غنټو پورې سخوراک ونه کوي نو دا هغه تقریبا 80% چانسز دي د ختمېدو او کچره چې تاسو 16 غنټې پورې سخوراک ونه کوي نو هغه مکمل ډیمیج شي او د بدن نه خارج شي او د هغې د وجه چې کم فاسد ماده جوړیږي مختلف کیمیکلز جوړیږي په بدن کې او مختلف بگاړ پیدا کیږي بدن کمزوري کیږي او چربی وغیرہ چې کم بدن کې زموږ اضافي فیټس هغه ویلی شي او زموږ بدن صفا شي بل د دا اغی او زمونږ په فاسټینګ کې دا فرق دی چې زمونږ خو د پېشمنۍ نه تر ماښامه پورې دا زمونږ فاسټینګ دی خو اغی وته نوم اخی دی انټرمیټنټ فاسټینګ یعنی مطلب دا دی چې په دې کې ته لو کیلوریز والا سیزونه چې کم دی هغه ته استعمالول شي مثلا کافی شوه سرچه شوه اوبه شوې یا داسې ډرنک چې هغه ډېر زیات کیلوریز نه لري نو داسې سیزونه هغې وایي چې دا تاسو څکلی شي خو غیر مسلمه دي مکمل روژه نشي نیولی فاسټینګ نشي کولی نو فی الحال دغه ریسرچ راغی او انشاءالله امید دی چې شپږ میاشتې لګي کال لګي او دوه کاله لګي خو دا ریسرچ په انشاءالله راځي چې مکمل فاسټینګ د صحت لپاره 100% صحیح دی ګوره زمون خلک اکثر دا غلطی کوي چې پېشمنۍ کې هغې دومره بېدرېغه خوراک وخوري چې هغه تر ماسپخینه پورې خولې را بیا راځي د هغې په ذهن کې سي هو پوره ورځ چې کم دی نو دا خو به مونږ په نهاره تېرو او څه خوراک به هم نه کوو تر ماسپوتنه پورې دغه رنګ یو نو بس اونخلي نو بس یو دوه درې پراټو نه موځي او دغه رنګ یو تر ماس چایو نه موځي او ملایانې او سو او دغه رنګ بیا په روژه ماتی کې چې کم دی نو کم بد حال چې وي هغه تاسو موږ ته ښه پته ده نو د دې طریقه دا ده چې کم په روټین کې په ټایم تاسو خپل خوراک کوئ یو روټۍ نیمه روټۍ یا چې څومره سالن وغیرہ تاسو استعمالوئ نو د هغې حساب سره به دا خپل خوراک کوئ نو اله بس تاسو ته د روژې هغه فایده هم در رسي او هغه مقصد به هم پوره کیږي د هغې دا مقصد نه دی چې ته د ماسپخین ماسوتنې او ته د پېشمنۍ ځان په خوراک باندې ووژنه او بیا چې کم دی نو نور ته مروز او کار هم پکې مه کوه چېرته اے سي ته او چېرته کمره کې پکې ته ناست یا سوري ته ناست یا تش خوبونه وي که خیال مو کړی نو په روژه کې اکثر زموږ خلکو وزن هم سیوا شي ویټ ګین کیږي وجه دا وي چې هغې دومره خوراک وکړي چې حد تمام شي او خواږه خوراکونه او مرغن غذاګانې او غوښې او چاولې او پته نه لګي څه څه اله بلا استعمال کړي نو د کمېدو په دغه چې کم دی الټا غي سیوا شي
نو د دغه د پاره ډیر زیات خیال وساتئ. ما چې زه دې باندې به یو څو خبرې وکړو، دا ریسرچ به هم تاسو سره شیر کړم. ګورئ، د الله ویلي دي، د الله پاک هم ارشاد دی چې روژه د انسان د پاره د ایمان یو اسم ده او د صحت یو نشانی هم ده. او ګوره، حدیث کې نبی علیہ السلام چې کوم دی، نو لکه دا فرمایلی دي چې تاسو په میاشت کې کنی، نو خامخا په 15 ورځو کې کنی، نو په هفته کې یو یا دوه روژې نیسئ. او بلکې نبی علیہ السلام به پخپله هم چې کوم دی، نو غالبا سموار او جمعرات دا روژې به اکثر په هفته کې دوه روژې به نیولې. خو ریسرچ چې کوم دی، نو لکه د پوره میاشتې دي چې ستاسو صحت مکمل ډیټاکسیفای کوي، نو پوره میاشت په تاسو روژې نیسئ. دې کې به دا بانی نه وي چې یاره زموږ ګردې کې فرق دی، زموږ معده کې فرق دی، نن مې تبه ده او نن دا مسله ده او نن دا مسله ده. نو ګورئ، پوره دنیا په انټرمیټنټ فاسټنګ باندې راوړې ده، یعنی مطلب دا چې په نیمه روژه باندې داسې ورته وایو. خو زموږ ایماني کمزوري دومره ده چې حد تمام دی. مونږ د هغه انګریزانو ریسرچ فالو کوو، خو هغه خپل ایمان مطابق چې کم شریعت او کم قرآن او کم حدیث زموږ دی، نو په هغه باندې عمل نه کوو. نو دا یو څو خبرې دي، په دې باندې تاسو عمل هم وکړئ. زما د بسیوا تاسو په د دین په خبرو باندې پوهیږئ، او دا یو څو خبرې مې تاسو سره شیر کولې چې ستاسو تر وړاندې شي او څه نه څه فایده ترې واخلئ. والسلام.